زكب عبد الله بن عمر بس وكسر اغي مورمي فشا حج لوري دغور اليمن اليمن اجدا خبر اوريدو كي بدي شي دغني كول بيدي غراي دي اليمن ني وسلي مور پشا كدي ولا قافلي سر روان دي او بیا می پوی حج مو کو وس می مدینه تر اوس دی زنه به یمن ته بیا وړما د قشان نو مې حق ادا کو هغه ته کله چې تر د دې مور په دې هیټ کې وي عبد الله بن عمر وته وی کله چې تر دې مور په دې هیټ کې او ته به دې او خو زی دی او دې بغه شلیک محسوس کړه تل راغه شلیکی هغه بدل دې نه ور کړی عمر بن خطاب بس یو کس راغی وی امیر المؤمنین د مور ډیر لوی خدمت کوم وی پشای ګرځو تر دې چې او دسماتی لزب و زمرا ولا تمر کمزوری شویل او خلک ولا ډوړی ورکو او به ولا ورکو حق مې ادا کو کنه او دا نه نه دی ادا کړ وی امیر المؤمنین نشنا خبره کې د دې چې له دومره اوچت حق ته ما سره امدا کړی دي کنه زه ګرځولم په غیږ کې دکو میچازو تشو میچازو لیزه بوله مالی روڑی با خوله کرا کرده دست خواه کرا کرده وشی زا اگه چی سکڑی وزده کو نو ما سنگ حق ادا نکو آقا توی تا چی دا کارو نکن و زلپ و گوٹ که ادای دی چی کلب امری او اگه چی دا کار کون استاد اوگا جون دا پار دو آگانی مو گفتی دا فرق دی